ستا په ژوند کې به بدلون راولي ستا بې چیني دا به په سکون سره بدلی ستا د رزق تنګي د رزق په پراخۍ سره به بدلی ستا د ژوند هغه بې چیني چې ستا په زړه کې پرته ده هغه به راحت سره بدلیږي ستا بچي چې ستا نافرماني کوي دا به تابعداري شروع کوي ستا په کور کې ستا څاروی ستا خلاف کوي توبه وباسه دا به ستا موافق ګرځي تابعدار به ګرځي ستا چې ستا د بچی نه پیدا دی ستا د لور نه پیدا دی ته ورسره محبت کې هغه ستا خلاف کوي توبه وباسه ګناه پرېږده ته ګوره چې دغه محبت الله د دې په زړه کې ستا دپاره اچوي که نه اچوي خو لږ شان ارزو تمنا جستجو لږ کوشش پکار دی په الله باندې ځان بخل پکار دی چې مونږ کامیاب شو او که چېرته مونږ په الله باندې ځان ونه بخو نو مونږ نقصانیان یو مونږ تاوانیان یو مونږ همیشه د پاره کمزور یو او د هغې آیات مصداق ګرځو چې خسر الدنیا والآخره